Bismillahirrahmanirrahim. Zahir da turmano tiyo bera biya stad khidmat gazire ma. Nandilta na barkat ni mita jiran na KP subai jan secretary aur Mardan chumur kam industry sabe kasadar. Zahir shah semin sar mojud di, Zahir shah sem na chikam dilta na selab kam surtihan le. No shera cha sada di barun vizir kare, minga vizir kare. No, da da po skuchi alta na selab chikam mutasira khanadan di da gisi zaruratuna di. او تا تسوری دل نو زا شاس زمنگا چکم سامین دی او ناظرین دی اگے بریف کر جی بسم اللہ الرحمن الرحیم یقینا خبر ټول نمک خوزا ټول زمنگا دا پاکستان عوام ہوتا خرج تحسین پیش کوم جی پدے سخت حالاتو کے پاک آرمی تحرج تحسین پیش کوم جی پدے سخت حالاتو کے چکم فلڈ راغلے دے کم نقصانات پ ملک تباہی جوکڑا پائے کہ عوام چکم دی غا ټول نمک کے پیش پیش جی او دغه خلق ولا کم خلق چې د اعلان زپل شي وي نو هر ځای کې چې تاسو وګورئ نو د ټول نمخ کې عام ولس عام عوام غي ته د خدمت لپاره رسیدلې دي په دې کې زمنګ زیاته چې کوم افیکټډ ایریاز دي هغه د سین بغاړه غاړه زمنګ چې کوم درې کابل دي بغاړه غاړه چې سمره د پیر سبق نه داسې برا او د خرخته د چونې پورې چې سمره علاقې آباد دي هغه علاقې ټولې چې هغه کې اوبر غلې وي او هغه خلق چې سونه دي هغه نقل مکانی کړي دا هغه دغه نه تلې دي او بیا وته ګورنمنټل د ډیسټریکټ ګورنمنټ او څه زمونږ مردان ته راغلي دي زه په دې چې کوم دي هغه ته سکولز وغیرہ سرکاري بلډنګونه ته خالي کړی دي سنټر قائم کړی دي نو الته کې خلک دي او عام مونږ چې سونه او قتل نو زیاتر خلک چې کوم دي هغه خپل اپنی مدد اپ پدې باندې لګي دي د خوراک سامانونه د اوبو چې کوم ضرورتونه هغه د هغه برابر کو شکر دي نن چې مونږ کوم وزټ کړی دي نو دا خوشاین خبره ده چې نن خلکو کې مونږ دا او قتل چې خلک کمو الته کې د خوراک سامان ډیرو الته کې د هغه د مدد سامان ډیرو شکر جذبه منګه هم په ڈسٹرکٹ گورنمنٹ سره په کوارڈینیشن کیو هم تحصیل میئر صاحب هغه کمیټي جوړ کړو هغه سره کوارڈینیشن کیو او دنه سره سره چونګي غټه جذبه ده زمونږ د عام او چکم زمونږ تاجران دي داغي نو زه په ځکه کمپونه لګیدلې دي چاندې غونډيږي او په هغه باندې بیا داغي د ضرورت سيزونه هغه سلی کیږي اوس هم چکم دې زمونږ په دې وخت کې موجوده ټایم کې چکم دې زمونږ هم نوخار ته زمونږ ملګری تلې دي او څه زمونږ ملګری چې دي هغه تلې دي هغه ته چا سړي تلې چې په کې زمونږ د وومن وینګ د طرف نه هم زمونږ هغه خويند چې هغه ضرورتونه دي هغه زمونږ اکیلا سنبل به وي هغه سره خپل ټیم هغه سره هغه تلې دي هلته کې هغه چې کوم ضرورت سيزونه هغه وړي دي هغه تقسیم وي منګه فوډ سامان خوډه راځي دا ته بنیادی چې کوم بیسک نیډ دي هغه چل تر هغه سره ضرورتونه دي اوس فیوچر کوم دی ضرورت یو دوايه دا صفا او بود هغه دا فوډ خلکو ډېر راځي نو خلکو دم یو مزور کې چې دا بنیادی ضرورتونه سي چې هغه سپیسیفیک هغه سامان وسی اوس په دې وخت کې چې کوم صورتحال دلته کې موږ کوم خلکو سره ولیدلو او یې سره خبرو شولې نو د خوراک سامانونه په وافر مقدار کې دي او په وافر مقدار کې دي دغه سره سره چې کوم دی زمونږ چې کوم تیار خوراکونه دي هغه اکثر الته کې ځای کېږي او سیوا کېږي نو یو کوارډینیشن په کار ځکه چې دا خلک به د دینه پس غی دا وینا ده چې موږ به دینه پس خپل خپل کورونو ته چې کوم دی الته کې زوبیا واپس چې دا وبګه لخته شي نو بیا به الته کې موږ ته د یو دغه نه مسایلو نه تقریبا وخت موږ تیریږو ځکه زمونږ هغه ټول سيزونه چې سمره دي او کورونه سمول او بیا هغه کې چې کوم دی کچن چلول او هغه سامانونه تباشه وي سامان نو هغه سره په دې وخت کې حکومت ته موږ پیل کوو عام ولس سم دا وایو چې اوس په دې نه پس هغه ته د راشن په شکل سره چې کوم ضرورت دی هغه ضرورت دی د هغه د بحاله لپاره چې کوم مالی معاونت دی هغه ضرورت دی یا